سنوی کلامونه راځر شریک دي تاسو غو زمون تقریبا څلورم مرکه ده او سنوی نوی شعرونه راځي کوشش وکم چې یا خو درته بیخي نوی شعرونه ویم او یا درته بیخي زاره شعرونه چې د ملګرو نه میر شي چې ارس دې ان شاء الله خلق ته خو دغه تازه شعرونه بدرته ویم چې کوم د مور لاسونه پرې خینوي اوس په خلکو په خپونه پرې وتم کمی دا مور لاسونه پریخې نه وې اوس په خلکو پخپون نه پریوتم نن څه ناصاب را پزړه شوې راته نن څه ناصاب په سجده پریوتم نن څه ناصاب را پزړه شوې راته نن څه ناصاب په سجده پریوتم ښکاری چې مرګ لپاره لاس ورغلم ښکاری چې بس ل ژوندانه پریوتم ښکاری چې مرګ لپاره لاس ورغلم ښکاری چې بس ل ژوندانه پریوتم او ستړی آشنا ملم دو دم شو راسه ستړی آشنا ملم دو دم شو حالن کې غیږ ته عزت پریوتم ستړی آشنا ملم دو دم شو حالن کې غیږ ته عزت پریوتم او اخر ارمانه داسې څه چلو شو اخر ارمانه داسې څه چلو شو دومره لسترګو دې په څه پریوتم او دغه څه شعرونه دي بغیر د مختې نه چې زه په یو کس پسې خفه هم یم زه په یو کس نه هم یم زه په یو کس پسې خفه هم یم زه په یو کس نه هم یم څه عجیبه ده عجیبه هم یم نه هم یم ډېر ښه شعر دی زه په یو کس پسې خفه هم یم نه هم یم څه عجیبه ده عجیبه هم یم نه هم یم د یو نیمګړی عشق قصه هم یم نه هم یم د چا په سرو شونډو نغمه هم یم نه هم یما ډیر ښه شعر دی یو نیمګړی عشق قصه هم یما نه هم یما د چا په سرو شونډو نغمه هم یما نه هم یما راسب څوک می اسمان غنی او څوک می د خپو خاور یم نه څوک می اسمان غنی او څوک می د خپو خاور یم نه په ډیر زړونو کې مشتا هم یما نه هم یما څوک می اسمان غنی او څوک می د خپو خاور یم نه په ډیر زړونو کې مشتا هم یما نه هم یما په نوم سا اخلم او نور بیخی په مړی صاحب یم په نوم سا اخلم او نور بیخی په مړی صاحب یم مطلب می دا دی چې زنده هم یم نه هم یم او اخرنه شعر دی راسب چې زما له حاله خبرې دل غواړي په لنډو ټکو زما له حاله خبرې دل غواړي په لنډو ټکو درنه قربان شم بس خه هم یم نه هم یم ډیر مننه ارمان صاحب په ژوند کې د خوشحالۍ یو موقعه راغلی را سره شریک یاره را صاحب زه به تاسو ته دا ویم چې داسې بلا موقع د خوشحالۍ راغلی دی خو ادبي لحاظ سره به درته دا ویم چې زما کتاب چاپ کېدل په د لسم کلاس اگزام نه مخکې بیا داغې بهترین مخکتنه کېدل بیا په ډیر لږ وخت کې داغې سلورم ایډیشن راتلل دا زما د پاره ډیره د خوشاله خبره ده ډیره زیاته د خوشاله خبره د مين ډک سلامونه نه کېله درامات مې ونه زم تاسو سره تاسو قربان راز محمد حاجی بانډا فشل پیج نه قدرمند او ډیر خسته ځای کې ناس یو ډیر خسته ماحول دی او را سره خوا کې کم شاعر ناس ته داوم نه تعارف موتا جن دی یو سلیبریټی دی یو پی جنگل شوی نوم دی نو ډیر خسته ځای کې ډیر خسته ماحول کې را سره ډیر خسته شاعر ناس ته ډیر زیاته مننه کوم د ټول نه پیله عادل ارمان صاحب ته ډیر زیاته مینا او په پروګرام کې هر کله هم عادل ارمان صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام را صاحب تاسو ډیر زیاته مننه چې سواد تر اغلی او بیا تاسو له برکت مو کلام ته چیکرو ولګو او بیا زیدونه خپل او چې ریکارډینګ هم پکې وکړو دا هر څه تاسو له برکت وو شو ډیر زیاته مننه خوشاله اوسئ الله آباد اوسئ ان شاء الله بار بار برزو تاسو ډیر خسته خلک ډیر مینا ناک خلک او ډیر زیاته مینا مراک ان شاء الله بار بار برزو عادل ارمان صاحب تاسو سره تفصیلی مرکه ډیر شوې دي زه به صرف یو څو ته پوښتنه وکم عادل ارمان صاحب تاسو ډیر پکم عمر کې کتاب چاپ کړی دی او مونږه په تاسو فخر کوو چې کتاب کې ډیر معیاري شعرونه معیاري غزلې په دومره کم عمر کې داسې لیکه ډیر ګران کار دی خو تاسو بیا هم داسې ځای کې ژوند کوئ سواد کې چې سواد کې ډیر تکړه تکړه شاعران دي عادل ارمان صاحب تاسو چې کله کتاب مخکتن او پاغې کې والد صاحب چې کله سټیج ته راتلو نو تاسو په جړا شوی و د جړا د خوشاله و آیا د خفګان و د جړا کې لګمن سروازه کې د جړا د سشي د وجه و دا جړا خو د خفګان د وجه هم او د خوشاله د وجه هم د خوشاله د وجه خدا و چې زما والد سره راغله او پروګرام لا او مالې ډاډ راکړو او د خفګان وجه خدا و چې اګه د خوشاله د وجه ولې نه وي خو زما د والد سره پسترو کې زما لوج اوخ کې راغله وي نو دغه وشو دغه مخکتنه کې ډیر غټ غټ کسان راغلي
جی دا سی سخو بیو تاسو کی دمر غټ غټ خلک تاسو لرا منصور صاحب شیر دے چې منصور دا غټول خلوص ته د یارانو غنی ما سره سدی چې یاران اور بس مال راځي اغه نه علاوه ارمان صاحب تاسو جون سنگ روان شکر دے تاسو جون د خطرې دو په هیله ما او دینه مخ کې تاسو ترکم ز تک واره بس زما خلا منزلم نه دی معلوم چې زب کملار ما سفر کوم خو بہرحال الله دیو کی جی زب کملار زما الله دیو کی چې بده ګلار کې کامیاب شوم الله دیو کی انشاء الله کامیابی گئی با کم یو د ادبی غونډه دا دې لګ نامه واځه کوي تاسو سر سم کسان ته دی کی ها زمونږ د دغه ادبی غونډه چې د نور رڼا بوختو د ټولنه سواد ته نامه ده او زما په خیال چې د درو کالو نه ده او بدګی کې موږ سره ادبی ملګری یا غیر ادبی ملګری کم چې سره ادب سره مینا ساتي نو سه تقریبا شل یا د شلو نه سیوا ملګری دی بکی موږ سره بدګی باندې سونه تر هدا چې دا ټولنه لا روانه د موجوده ټایم کې دو درو کالونه زی به هیڅ د صدرې ما دو درې بیرې صدر چې د منتخب شوی مد ملګرو په خوخ ته دې کې ډیر تکړه تکړه ملګری دی ارمان صاحب ډیر غټ غټ شاعران دی پکې لکه تاسو ته دا حیثیت دی درکړې دا مینه درکړې دا نو دې باره کې تاسو وایي نو بس د مینه خو هیڅ وجه نه مینه خو چې هغه بے لالچ مینه مینه کې چې کله لالچ یا غرض راشي نو هغه ته مینه نه وي نو بس دا د ملګرو مینه ده او زه په خپل هم نه یم پوه چې دا څه وجه ده چې یار ما صدر منتخب کړي خو بہرحال دونه راته پته ده چې ملګرو په خوخه باندې دا د دوه درې ځله صدر پاتې شوی یم ډېر غټه خبره ده ارمان صاحب ارمان صاحب د دویم کتاب چاپ کیدون سره راغله د دویم نه بلکې د دریم کتاب مې کار روان کړو هغه وجه دا و چې یو کتاب مې انتخاب شاعری چاپ کوله هغه چې تر دې دا پورې ما سومره انتخاب شعرونه ریکارډ کړی دي یا انتخاب نظمونه ما ریکارډ کړی دي هغه باندې مې کار روان کړی دی بل چې دینو کوشش مې کوو چې د خپل شاعری کتاب کمپوزینګ مې هم روان کړو د نور شاعری خو بهر حال کله چې زما قسم کتاب سلورم ایډیشن راتلو نو د سمی الله ګران سے پوښتنه باندې ما سن اس شاعری هغه کې ایډ کړه قسم کتاب کې هغه کتاب مې راغټ کو نو د دریم کتاب د پار را سره د دویم کتاب د پار را سره اوس شاعری کمیږي نو بهر حال د غیر ادم شته چې انتخاب کتاب چاپ کوم دا کله راغله دا بس کار پر روان دی د ملګرو ته مې ویل دویم را سره د انتخاب لیکي او خپل هم کوم نو چې کلام دا کمپوزینګ پوره شو نو ان شاء الله زما یقین دی اګه په میاش کې او په کال کې خو چاپ کشي دلرمان صاحب د خوخ شاعر هم صاحب د خوخ شاعر چې دین او زویم چې ټول ملګری مې د خوخ شاعران دی او د سیم چې څوک شیر لیکي ادان کا خ شیر لیکي او کا خ شیر لیکي نه خو ټول مې د خوخ شاعران دی خوخ ملګر نو خوخ ملګرو کې کوس یو ویم نو د نور ملګرو دښمنۍ را سره جوړیږي داګه نه خدا د چې زدا غویم چې رڼا بوختو د وی ټوله نه سواد کې سونه دغه ملګری دی دغه ټول مې خملګری دی او د دین علاوه مې ملګری دی ټولنې دغه ملګری شي دا زما ډیر ښه ملګری دي تاسو ملګرتیا مونږ او کته ډیر مینه در سره ملګری کوي خو د دې نوازه هدا چې تاسو مینه ورکوي نو ال مینه کوي در سره خوشاله شي ارمان صاحب نټون نو خوخ کلام کوم یار را صاحب زبر تاسو ته دوه نوم کنه د دې پلار چې دا بچی کنه دا ټول خواږه ورته چې کله دا کشرې زوی به کنه دا به ته ټوله خوږي نو زما خو ماته ټوله غزلې خوږي د زکه چې مالی کلی دی کشرې غزل خو د قشان دي چې دا اخرنه شیر ولیکم کنه نو دا راته د نور نه لک خوږي او هغه ماته ته پاول کې وام وي خاجي خان ډیر خدا ګناګار شوم ګناګار شوم توبه د چې مې کړ د خپل ځان سره دوکدا نو خدای ز د بیا د چا د ژوند دی و بوجنی خدای ز د بیا د چا د ژوند دی و بوجنی خانجی بیا لاس کرا غسته تماچا دا وا ډیر او منن نه دغه یو غزل چې زما خواله په اورونو براتلو بس جانانو په جنگونو براتلو زما خواله په اورونو براتلو بس جانانو په جنگونو براتلو یو سړی را ل په ډیر مود پس سم په ډیر مینتونو براتلو یو سړی را ل په ډیر مود پس سم په ډیر مینتونو براتلو یو سړی چې می دیدن ته ولې والا خپل اسکه په لاسونو براتلو یو سړی چې می دیدن ته ولې والا خپل اسکه په لاسونو براتلو او یو سړی زما د پار لډیر لری یو سړی زما د پار لډیر لری خپل لوړو لوړو غرونو براتلو او ستار مان دغه ګدر ته هر ورځ د دیدن په امیدونو براتلو دغه یو غزل بدرته مو یې مراسب چې عجیب خلک دي
نیمګړی شان روزګار هم کوي، مینه شروع کې او بیا وروسته ته انکار هم کوي. عجیبه خلک دي، نیمګړی شان روزګار هم کوي، مینه شروع کړي او بیا وروسته ته انکار هم کوي. داسې ټپې کول خو یار د مینې نښه نه وي، داسې ټپې خو را تیار او فنکار هم کوي. داسې ټپې کول خو یار د مینې نښه نه وي، داسې ټپې خو را تیار یو فنکار هم کوي. داسې بنگلې، داسې موټرې او ښایسته ځایونه، داسې بنگلې، داسې موټرې او ښایسته ځایونه کلي کې اوسې، خو صفت راته د ښار هم کوي. او ارمان غزل کې که رقیب یادوي خیر دی که نه، ارمان غزل کې که رقیب یادوي خیر دی که نه، د ده سره سره ستاینه د خپل یار هم کوي. ډېر مننه ارمان صاحب، په ژوند کې د خوشحالۍ یو موقع که راغلی را سره شریک یاره. راز صاحب، زه به تاسو ته دا ویم چې داسې بلا موقع د خوشحالۍ راغلي دي، خو ادبي لحاظ سره به درته دا ویم چې زما کتاب چاپ کېدل په د لسم کلاس اگزام نه مخکې، بیا د هغې بهترینه مخکتنه کېدل، بیا په ډیر لږ وخت کې د هغې څلورم ایډیشن راتل، دا زما دپاره ډیره د خوشحالۍ خبره ده، ډیره زیاته د خوشحالۍ خبره ده. ځکه چې دا ډیر ګران کار دی، او دا داسې وشو چې زما بیخي د سوچ نه بهر کار وشو، زما دونه هیڅ توقع هیڅ تمه نه وه. نو ادبي لحاظ سره چې دی، دا زما دپاره د ډیرې لویې خوشحالۍ خبره ده. او ادبي لحاظ نه علاوه چې دی، نو بلا خوشحالۍ نه راغلي دي. تاسو ژوند ډېر ښایسته روان دی ماشاءالله مونږ وکتو، خو بیا هم داسې یو ارمان د هر سړي په زړه کې وي چې کوم جایز ارمان یې، داسې څه ارمان ستاسو په زړه شته؟ راز صاحب، څنګه چې ما تاسو ته وویل چې زما ژوند ته بلا خوشحالۍ یعنې ماشاءالله راغلي، شکر الحمدلله، نو دغه شان به زه دا ویم چې زما داسې هیڅ ارمان به نه د خپل وخت سره چې هغه نه دی پوره شوی. ځینې ارمانونه دي چې هغه به هم انشاءالله پوره شي، خو وخت به پکې لګي. په دې کې که زه یو ارمان دغه مینشن کوم، بلکې دوه ارمانونه دي. یو دا چې زه دې په خپل مور او پلار باندې که حج نه وي خو چې دا عمره لازم وکړمه، او په خپل هم لاړ شم او دغه عمره وکړمه، دغه سعادت راته حاصل شي. ډېر ښایسته جواب هم راکو ارمان صاحب، او پکار هم دغسې ده. حج عمرې ارمان زمونږ هم ډېر غټ ارمان دی، او الله پاک دې در چا پوره کړي. ډېر بختور ځایونه دي، او هر سړي له تک پکار دی چې د چا لږ وسمین او مهرباني وکړي، حج عمرې له لاړ شي، دا زړه پکې ډېر په سکون کې کېږي. ارمان صاحب، څه پیغام هم په زړه شته چې زموږ د کتونکو له ورکړي دنګو شاعرانو له؟ همدغه خبره ده چې مشاعرانو له به زه څه پیغام ورکړم، یا زه خو په خپله کشر یم، د پیغام لایق نه یم، خو به هر حال زه به دغې خپلو ملګرو ته ووایم چې اول خو په کار ده چې مونږ د مینه خوره کړو، مونږ د یو بل ته فایده ورسوو. خو لیټ سپوز که مونږ چېرته یو بل ته فایده نه شو رسولی، یو بل له مینه نه شو ورکولی، نو بیا په کار ده چې مونږه نفرت هم ورنه کړو، مونږ یو بل لخپې هم ونه وو. په کار ده چې که یو بل ته فایده نه شو رسولی، نقصان هم ورنه کړو، بیا نیوټرل پاتې شو. نو چې زمونږ نه څوک په عذاب نه شي، نو په کار ده چې مونږ داسې ژوند وکړو. ډېره مننه ارمان صاحب، ښایسته خبرې او ډېر ښایسته ښایسته جوابونه. ارمان صاحب مننه کوم، هغه ناستې د بل ویډیو پورې تاسو نه غواړي، اجازت ده، الله پامان.